جریس تاسو مخ لگا شان سرخائی کی و لگ شان پرسوب کبھی کم تا چی ڈرمیٹائٹس ویلی شی او داغی سر سر ستاسو پا مخ یا پنور سرمان باندی گلابی پیچیز دی لکا سنگا تاسو تا پا تصویر کلی دی شی چی دی تا سیرویسیز ویلی شی یا ستاسو دا مخ سرمان یا دا نور وجود خارخ کئی ور سر خوش کهون وی کم تا چی اگزیما ویلی شی یا ستاسو مخ تا دا جرسیمو خرابی شوی وی کم تا چی بیکٹیریل انفیکشن ویلی شی نو دی ټولو علاماتو لا پا سکریم مانی کم بیٹ نبیٹ ان کریم او اډمن دواړه چلی دي شي دا دواړه د یو شان علاماتو د پاره استعمالیږي او کله هم چې تاسو دا استعمالوي او تاسو ته ډاکټر کم هدایت درکړي وي دا غي مطابق په دا تاسو استعمالوي کچري تاسو د دې هدایتو نه غیر استعمال وکړو نو دا بیا ساید افیکټ هم راولي تاسو د مخ او د وجود په سرمن کې چې د ټولو ناول تاسو د مخ سرمن دا ناري کوي دویم دا چې تاسو په مخ کې هغه رګونه کم ته چې بلډ ویزل ویل شي هغه تنګولي هم شي او هغه اوپن کولی هم شي یعنی ډایلیشن کولی هم شي او دریم دا چې دا ستاسو په مخ باندې لږ شان تور سره هم راوستي شي کم ته چې پیګمنټیشن ویلی شي او څلورم دا چې دا ستاسو په مخ باندې دغه شان نشانې هم راوستي شي لکه څنګه تاسو ته په تصویر کې لیدې شي دې ته سټریچ مارکس ویلی شي او دا ستاسو د مخ په سرمن باندې بهته هم راوستي شي او دا بیډ نویډ ان کریم او ارمن کم چې دا به تاسو په دې علاماتو کې نه استعمالوي د ماشوم سرمن د پاره کچره د ماشوم عمر د 2 کالو نه کمی نو دغه د پاره و تاسو دا نه استعمالوي دویم دا کچره دا تاسو استعمال کو تاسو په سرمن باندې د الرجی علامات راولي نو په دې دوران کې تاسو دا نه استعمالوي او دریم دا چې دا به یو هفته نه زیات تاسو نه استعمالوي د ډاکټر په هدایاتو سره او څلورم دا که چېرې ستاسو د مخ یا د وجود په سرمن کې ډیر زیات سوروالی راځي نو په دې دوران کې به تاسو دا نه استعمالوي یا که چېرې تاسو بیا هم دا استعمالوي نو په دې دوران کې به خامخا تاسو د خپل ډاکټر نه تپوس کوي نو که چېرې دا ویډیو انفارمیټیو تاسو ته لږ هم فایده درکړي وي نو نور فرینډ سره هم شریک کړئ چې هغوی ته هم دغه شان فایده وشي لکه څنګه تاسو ته وشوه شکریہ الله حافظ